د بلخ ولایت د ځوانانو چارو په امریت کې د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې د تعلیم الاسلام کتاب د ازموینې غوره ګټونکي اعلان او وستایل شول. په دې مراسمو کې د بلخ ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس د ځوانانو پر مطالعې ټینګار وکړ او له هغوی وغوښتل څو د علم په ترلاسه کولو سره د هیواد په ابادۍ او پرمختګ کې ونډه واخلي. د علمي څېړنو په بخش کې چې هر څومره وخت مصرف کړي دا ضیاع نه بلکې دا مو یو نعمت یو غنیمت دی چې لاس ته یې راوړي. که په نورو بخشو کې زموږ او ستاسې وخت ضایع سي هغه ته ضیاع ویل کېږي که وخت پکې مصرف کړو غیر له هغه چې په هغه کې یو دیني کار سوی وي په هغه کې یو اسلامي کار سوی وي په هغه کې خپله یو وظیفه سرته رسول سوې وي او دغه د کتاب او د مطالعې تشویق او د مطالعې شوق په ځان کې پیدا کول دا به زموږ او ستاسې دپاره یو ډېره ښه لاسته راوړنه وي او ډېر فرصت به وي. په همدې حال کې د بلخ د ځوانانو چارو امیر وایي چې په دې ازموینه کې د یاد امریت له 2 مرکزونو څخه 800 زده کوونکو برخه اخیستې وه چې له دې ډلې 10 تنو د مخکښو کسانو په توګه ډالۍ ترلاسه کړې. ما از 2 مرکز از آمریت امور جوانان ریاست اطلاعات فرهنگی ولایت بلخ به تعداد 800 جوان در برنامه ها اشتراک کردند که خوشبختانه امروز ما نتیجه از را اعلان کردیم که در این برنامه ما کسایی را انتخاب کردیم که بلندترین نمرات را یا اخذ کرده بودند که با تعداد 10 تن از جوانا در اینجا بلندترین نمره را از بین 800 جوان اخذ کرده بودند که ما برشان برای مقام اول یک پای کامپیوتر لپتاپ برای مقام دوم یک دانه بایسکل برای مقام سوم هم یک دانه بایسکل برای مقام چهارم هم یک دانه قرآن کریم قلمی برشان ما جوایز در نظر گرفته بودیم. دغه راز د یادې سیالۍ ګډونوالو د ځوانانو له لورې د دغه کتاب پر لوستلو د ټینګار ترڅنګ یې د ځوانانو لپاره د دې کتاب لوستل یوه اساسي اړتیا وګڼله. در این شرایطی که واقعیت ما در یک تهاجم فرهنگی قرار دادیم و جوانان اکثرا روی میارن به کتاب‌هایی که واقعیت از نظر اسلامی کتاب‌های خوب نیستن اما این کتاب واقعیت یک چیز ضرور است. تعلیم الاسلام یک کتابی است که اما چیزای بسیار ابتدایی را که باید هر مسلمان و هر فرد مومن باید یاد داشته باشه بفهمه در این ذکر شده. از جوانای دیگه می‌خوایم که مثلا در سوشال میدیا و بخشای اونا را اعلام کنند به درد نمیخوره و به کتابخوانی آغاز کنند تا بتونیم که محیط خود با محیط اسلامی برابر کنیم. د یادولو وړ ده چې دغه ازموینه د بلخ ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست په همکارۍ د البرز علمي او کلتوري ادارې لخوا د تېرې چهارشنبې په ورځ په لاره اچول شوې وه چې د یادې ادارې له لورې په غوره ګټونکو ځینې ډالۍ وویشل شوې.